گل مولانا سبلتا زار شما وای چی د پاک دین خدمت کوي مین پیما فضل الرحمن مولی سب گرانا تا خود د دین خدمت توقف کړه وختونه د دین دزد کړه مدرسه دانو دارالعلوم صفخ کله او نوم لرینا ستاسو بشمیر شاګردان دینو مولا سب ډیر دی عالمان جوړ کړي دینا ډیر تقوادار او خوږ انسان دینو گل مولانا سے دی ربنا خراب بینا پا درس تدریس جون تیری گنو تمام ورز قرآن حدیث بیان وینا پاکی بے شکا او پرزگاری نو مدام کوي د پاک الله عبادتنا ډېر خلق تا باندې مین دینو گل مولانا سے پتا زان قربان وینا کولی چهرہ مخدرو خاندنو دیر دی دا مخدلی دو هما ارمان کوینا پتا مینا یم تمیزانینو مولی سبتا منتخود لی یو سبخنا عباس علی ویرات گرانینو استاد صاحب امینتا سرا لرما جمیل فانی بیت الستاینو وی چه وارثان د پاک نبی علیمان دینا